د ښځې په ناف کې یا په نوک کې تیل اچولو د سیکس تر ټولو بهترینه طریقه. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې مو په تن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو ګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګومړي نشان ووهئ. مننه. د سیکس په دوران یا د سیکس په کوروالي په دوران کې څنګه کولی شو چې د میرمنې په نوک کې تیل واچوو؟ د دې تر ټولو بهترینه طریقه څنګه ده او ګټه یې څه ده؟ هغه ښځې چې بچي یې په خېټه وي یا امیدواره وي کولی شي د دې ویډیو څخه پوره ګټه واخلي، یا هغه خاوندان چې خپلو ښځو ته یې بچي په خېټه شوي دي کولی شي دا نسخه استعمال کړي او په میرمنه یې وکاروي. که غواړئ چې تر اخره پورې تاسو د دې ویډیو په مطلب ځان پوه کړئ نو ویډیو تر اخره وګورئ. ولې د ښځې په نوک کې تیل اچول کیږي؟ که څه هم دا رواج به دلته هېڅکله هم نه وي، په داسې هېوادونو کې نه وي، خو اکثره په خارجي یا هم په نورو هېوادونو مملکتونو کې داسې رواج شته چې کله د میرمنې بچی په خېټه شي نو دا یې بیا تر ټولو بهترینه کار دی چې دوی د ښځې په خېټه کې تیل اچوي، یعنې په نامه کې تیل اچوي تر څو اولاد ته یې کوم ضرر ونه رسېږي. دا د دې لپاره چې راتلونکی کوم ماشوم چې دې نړۍ ته راځي نو سالم او روغ به وي. او بله ګټه یې دا ده کوم ښځې چې د په نامه کې تیل اچوي تل به یې شرمګاه سپینه او تر ټولو بهترینه او ښایسته وي. د کومو ښځو چې په وچ کوچ باندې ماشومان پیدا شوي وي، یعنې په خېټه کې ماشوم وي او دوی همداسې زېږولی وي، تاسو به اکثره کتلي وي چې د هغوی شرمګاوې ډېرې تورې وي. یو لامل دا هم دی چې د میرمنې شرمګاه دې سره تورېږي چې کوم ټیم کې دوی په وچه خېټه باندې داسې ماشوم نړۍ ته راوړي. یعنې اکثره خارجیان که تاسو کتلي وي د هغوی شرمګاوې سپینې وي، لکه د داسې وي چې بیخي ورته سم کتل کېږي. او د نورو خلکو بیا داسې وي چې هغه خلک چې په نامه کې تیل نه اچوي یا استفاده ترې نه کوي د ښځو شرمګاوې سمې تورې وي لکه د دیګ بیخ. نو که غواړئ چې ستاسو ماشوم هم سالم پیدا شي او ستاسو د میرمنې شرمګاه هم سپینه او سالمه پاتې شي، هر ټیم چې ماشوم په خېټه و د ښځې تاسو کولی شئ د شلشمو تیل پاخه کړئ او دې ته تور مرچک ور واچوئ. که تور مرچک نه وي بلکې تاسو ساده هم کولی شئ، خو داسې ووایم چې باید دغه مرچکو دومره اندازه یعنې واچول شي چې بیخي په تیلو کې معلوم نه شي، ځکه چې بدن ته لږ زره ګرمایش ورکړي تر څو ګرمایش یې د خېټې له لارې لاندې تیل خېټې ته لاړ شي. نو خدای دې وکړي ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ، زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.